السلام علیکم لاندې زمکه پاس اسمان دې دا ریډیو ګپ شپ استان دې د غونډل خان غونډک په خواني څلورم پاس نه خبرونه مبرونه واوري یو منګګ ډاکټر له تلې او ډاکټر وته یو ډاسن د وای ولي کله ورته وی چې سهار غار ما مقام مګوره خو بس خورا او کدی سرم ټیک نشوي بیا مال راشه زما شپک 100 روپۍ پیسته او شکر دې سٹور مې خپل دې بیا بګورو جاپان یو گاڑی ایجاد کو چې قیمت 50 لاکھ ڈالر دے کم انجینئر چې دا ڈیزائن کړي اغلب د جاپان وزیر اعظم مسٹر چنگ چپ چنگ چنگ په خپل لاس انعام ورکړي پورا 2 سلوی ورځې وشوې چې په مردان کې یو ځوان منډې وهي نسه خوري نسس کی او تشې منډې وهي چې ډاکټرانو نه یې تپوس وکړو نو وایي چې د سر د دړ د ګولو په ځای د خارخ ګولۍ اچولې دي او د خرش پرش برګری جرلنډو پرون خپل ګریجویشن پوره کو او ډیپلوما یې واغسته اوس واورئ د عربۍ خبرونه پرون غټون اجلاستون خطابون تقریر وار په وار مشوراتون په دې کې خوراکتون ولدال ولدلیل ولپراټه الحلوا نن اکثر تلاشی یا شپږ پونه اپیم او 28 کیلوګرام چرس نیوی یا مجرم په مخمخ ټکوی یا نن 14 ټکه وړه کابلی یا رسوی یا امدادی یا دلته خیر دی که په مونږه قیامتی یا نن هرتالون بازارون دکانون بندون تمامون صرف کولاون هوټلی یا و جامع الحمام اوس واورئ د لوابو خبرونه د پاکستان کرکټ کلاړیانو چې په ورلډ کپ کې کومه کارکردګي پیش کړې وه په هغې د عوام ډېر زیات خفه دی د کرکټ بورډ چیرمن په خپلو الفاظو کې وویل چې دې ټیم لوس او ته بوتې کرکټ نوم پکار دی د پاکستان کرکټ ټیم کپتان مصباح وویل زه نور کرکټ نه کوم بیا د کرکټ بورډ چیرمن خپل د ترزوی سمدستي حالاته وویل هغه وی زه یوازې ذمه وار یم اوس واورئ د موسم تازه تازه خبرونه سبا سار پاسی اسمان ته وګورئ که وریځ ونو باران بهي او کنورونه هغه باسي منوري والسلام.